Ahora queda poco el mundo de madre. Oh, pues de verdad, sí. نمونږ مخکې ذکر کړو چې د سبا ملکه دا سلیمان علیه السلام په لاس مسلمانه شوه په 915 کې د دې سبا د دې ترقۍ زمانه 1100 قبل مسیح ده. عیسی علیه السلام 1100 کاله وړاندې او د دې ترقۍ زمانه بدریو شیروں باندې زراعت باندې تجارت باندې او صنعت باندې او زراعت د اعلی او د قیمتي شیونو لکه لاچي هیل لبن زعفران دا ټول قیمتي شیونه دي او آب و هوا یې دومره بهترین وه 300 مایل ریډیس کې سوای د دې نه بل شی نو د مین روډ دواړو طرفونو ته باغونه یې باغونو دا پاشای نظام دا یې په ډیمونو باندې او اهم ډیم چې د هغې د صورت کې ذکر دی هغې ته وایي گویا سد معروف او دا سد معروف دا 600 میټره اوږد 15 میټره پلن او 14 میټره هغه دیوال یې اوچت و. لقد كان لسبع يقينا قوم سبا دپارا في مسكنهم بوطن دوی کے آیتا یو واضح نشانہ بلکہ یو نشانہ نا بلا دیر نشانہ ہے. جنتانے دا تصنیہ مانا دا جمع ہے جنتانے قسمہ قسم بابنا من یمین خجانب دفریویتا وشمال او جب جانب دفریویتا یعنی دوارو طرفونو دفریویستا بابو نہیں بابو او اللہ ورتصوری وَيَكُلُوا مِن رِزْقِ رَبِّكُمْ خَيْرَ رِزْقٍ پروردگار پر وشکروا لا شکر کوئی اللہ دپارا دا پروویژن دی دا پوری خدا شکر مدا کری. بلدتن طیبتن دا یو شار دے طیبتن دیر پاکیزہ دا آب و ہوا پیدگار کیونکہ چلے کم دا آب و ہوا ہے مداغی تصنم دا اعلیٰ قسم بھی او اعلیٰ قسم شکل بکیم بلدتن طیبتن ویگا شار پاکیزہ وربتن غفور اپروردگار بخون کے نمانا دا کہ بلدتن طیبتن دا ہاتھ پاکیزہ سمر قیمتی فصل نظر اللہ تعالیٰ کے نگر آرشن کو بہت نوربتن غفور لازمی نتیجہ دا کہ اللہ تعالیٰ وہ بخی نم بہت دنیا تھے ہم بہت آخرت ہوئی خودی سوکتا فعاردو دی مخوارو دا اللہ دا شکرنا فارسلنا مورا ناس کردی بانے سیل الغری میں اغسیلاب دا بند آرے کوئی بند دیم فارسلنا غلیم سیل الغری میں رات ناس کردی بانے سیلاب دا بند وبدلنا اس کی سیلاب رات سے دا بند نو آم خاور آم زکر چې دا دومره اعلی فصلونه یې کول د هغې د سپینه شګه جوړه شوه کوم کول چې سیلاب راشي نو سپینه شګه شي وبدلنا سپینه شګه هغه د فصلونه نه کوي هغې کې جاړې راخېږي غنې پکې راخېږي زوزان دي پکې بس وبدلنا بدل کے ورگردویلا بجنتیں بدے قسمہ قسم بابنو دوی جنتیں نے ندے کے لینور ہوتا دا جاڑ ہوتا اور دی زوزان ہوتا اور دی افضل مون ہوتا اور گویا ویشتا دیتا اللہ تعالی مشاکلتا باؤن ہوئے اللہ تعالی ہوئی تو زوزان و باؤن ہوئے بدل پڑتا یہ خدای شکریہ ادا کړه هغه مې دعا وکړه بدل کې مولا سره د روزانو باندې ورکړ نو دې ته وایي زجر دې سوچ لکه سړی معصوم ته غوسه شي نو پړق دی واسي کوئی پراټا پکاوه دا پراټه دې ته وایي سره پارا زجر پارا وبدلنا بجنتين بدل کې ورکړو دوی ته
فقسما قسم باغنو دوی جنتین باغنا ذوات اکل خمط دبت مزمیو یعنی دانے والی جان کی طرف جیسے کہ جان دانے مانے کے بعد خوراک قابل نہیں بلکہ اکثر داسی بھی چپوائے مشکل زہریہ بھی یعنی کہ سڑے پڑی دوا چاہیے نہ صرف داسی ترخی طبیعت والا خراب کی بلکہ بعض وقت سڑی بانے الٹا پڑ گئی جنتین باغنا ذوات اکل خمط دبت مزمیو وَأَصْلِمْ ندائیو قسم ہونا دا مونگو تا تاسو آئی پتہ نہیں تاسو تاسو آئی تو غص پہ جائے غص پتہ نہیں تاسو تاسو آئی وہ چکی وہ دیر سخشے ذوات اکل خمط دبت مزمیو وَأَصْلِمْ أَدْخَزْ وَشَيْءٍ مِّن صِدْرٍ قَلِيلَ وَصَدَّقِ بُنْدِ پہ فقط دیر آوائی بات ہے تو پر کرکان ہوئی شکر تکرکان ذالک آتاشی جزینام بطور کزینا بما کفرو پدی وجسی کفر کرو وان جازی ابتن ورکوم دارنگی ایلر کفور مگر نا شکر خلقو تا نو اس دیکھو کم ازمکا چی آب ہوای خیل نو آغا ازمکا پا انسانان بانیوں آبادی لیکن ضروریات جن پکی پرووائڈ نہیں مجھے سہارا بھی اس شے پکی نہیں تو اللہ بیا سوچ سکے کہ اسی کی اللہ تعالیٰ وہی نہیں کٹ ہوتا خلق سوک کٹ ہوتا حالانکہ دعالیٰ قدا سی آباد ہوا چلے گرہنڈا ہے دباوتی نو پر نام پرشی برن ہوتی اور چلے نام پر دباوتی نو وہ دین ہل کی برن ہوتی تاس یہ اوپر سر لگی تھی صحیح نو جس شے پکی نو تو قرآن نو اللہ وہی کٹ ہوتا نو روان کو رچے تو مجبس بے ہو کرے رہا وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ أَمْرًا كَذَلِكَ كَذَلِكَ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي أَقَمْنَا عَلَى کے بارکنا فِيهَا برکتنا جوڑے ہوں گے کہ قرآن ظاہرتاً ظاہر کارنا یدرشے وَقَدَّرْنَا آسان کرے ہوں گا فِيهَا پدشاروں کے اسیرا تگرتن تگرتن وہ آسان کرو خطرک دنوا لیکن دولا علاقہ بارا یو خاتم ہوتی بل خاتم بنانا ہوتی صحیح لیکن اس وقت سان فرانسکو تو دی ہوئی گلرو دیسی نہ پفایا کرتی تو سلی دی پفایا اور کہ دشپیدر بھی اپنا انتینا ایسا وجہ نور سے خطر نہیں تو گاڑی کے سکے کا پیش اپنا انتینا بانے خارون نزدی دی فائر بانے دیر میں پسر رسی سیرو فیا تک کوئی بدے کی لیالیا دشپے و ایاما دروزے آمینینا بے خطر فقالو دی بیشن سر پر مدش دکر انسان پر مزاج کی دارے چیزیں ورائی کے لیے انسان طبیعت دارے جیسے وارد دے قسم قسم شیرہ واری کلا پختو جوئی دخو خوراک بسڑی بلاشی صحیح خو خوراک یعنی دولو برسڑے وقت چنگان کو یہ چکتا بیت نہیں سکتا صحیح سارے ہمارے پکار ساگ ماگ پکار دیں صحیح سبزی پکار دیں نو دلی دا شعرنا دا دوی یو پر سردا سے گندریو اور دا سے آباد آنا قوا اس دے گئی یاد دارا خودر مشکل گندے دا خارنا چلے دلے دے سارا کے بند سفر مسیح ہوتی فَقَالُوا دُوِّ رَبَّنَا وَرَبَّنُنْ بَارَكْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا فاصلہ پیدا کے پسفرو زمون کی چلا خارون اللہ دلی چی نو بس خارون اپنے ہوئی بس سیلات میرا ہوتا خارون اپنے گئی دلی چو خلق کڑا ہوتا خارون اروان میں سیلات کرا مخلق ہوتا ہے کڑا ہوتا لیکن یہ رجوان سامان دکھا وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ سَيِّئَاتٍ كَانُوا فَظَلَمُوا أَنفُسَهُم كُفْرًا كَفَرُوا فَجَعَلْنَاهُمْ ذُرِّيَّةً خَبِيثَةً شَيْئًا بس خارج کی بیعت شیعہ حالات کی باتیں نو ہاں البتہ خلق کو ادعا علاقہ ہے وہ زمانہ کی لئے آباد ہوا دی علاقہ کی داشت دبزہ باغون آبزہ ہیل باغون دیدہ فیکٹری لگی دلوا دبزہ پرانیش بس تشی کسی وَمَزَّقْنَا أَمْ ٹوٹے کردی کل ممزق مکمل طریقے سے اے حفیظہ لکا یقیناً پدے کی لہایات نشانے کے لکھولے سبارے دار کرد پارا جہاں استقامت والے بتوحید والے شکور اور شکر کرن کے حمد مصبار مانا
شکرتن شکور مانا عملا کہ آخری پہ اعتبار بانے مضبوط بھی ہو دا عمل پہ اعتبار بانے شکر کو ہوگی وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ اَيَقِينًا مِسْجَا کرو دوئے بانے ابلیس ظَنَّهُ کمان پر او خیال پر فَاتَّبَعُوا دے داغے اتباعوں کا إِلَّا فَرِيقًا مگر یقیدنا من المؤمنین مومنان سکا وَمَا كَانَ لَهُ نُودَ إِبْلِيسَ دَفَارًا عَنِهِ فَجِرْ وَمَا كَانَ لَهُ نُودَ إِبْلِيسَ دَفَارًا فَجِرْمَانِ مِنْ سُلْطَانٍ إِسُّقُومًا إِلَّا لِنَعْلَمَ واللہ تعالیٰ فرمائی دائی کہ ابلیس کے کام سپیرے سے شکار شو اداجی دفارا کہ منگا جدا بہت خالق ہو دے بہت خالق دے ہو مگر آخر دفارا لنعلم کہ منگا جدا من آسو جو من بالآخرتی کہ ایمان ساتھی آخرت بانے دہا بچانے جدا کو من حافظ شکل کیا مدہ آخرت بارک پشکل دے وربک علا کل شیء حفیظ و پروردگار دا پاشے بانے عالم نے قلتو آیا او پیغمبر ادخل الذین آواز کیا کسان دا ظہنتم جستاس جانے و کافرانو من دون اللہ بغیر اللہ خیر باب سورشی جدا ہنو خدای ہوتا خیر مزا آواز و قدر سے خیر بابر سے لا يملكون باختيار مثقال ذرة اندازة يوي ذرے في السماوات پاسمانوں کے ولا في الارض نفسما کے وما لهم نستطيع پارا فيهما قدیدوان کے من شرک صدق پولیسا و شراکت وما له منهم ان استرتر پارا منهم تدوید قدیجینا من ضیئن سوپڑا پڑا و مدد کرون سے ولا تنظر الشفاعت نفذ سی شفاعت او سفارش من لوگ اللہ پنیز الا لمن اذن لا مگر آجار پارا چی اللہ اجازت کرے حتی اذا فزع عن قلوبهم تردے پورے چی ہے بد ختم شد ضرور دیا قیامت مورزمان کالو دل بوئی ما داکان ربکم سشے ہوئی پروردگان چیز رابیش پیرے ہوئی او خلق کا جندشی طولہ بے ہوشی طولہ کو سنس کی نہیں طولہ سنس کی نہیں دا حیبت کا وجہ اور چلا حیبت کا ختم شی دی بیو بلنے تقوص کی دا مبارکن کیفیت سراغل پروردگار سبی ماذا قال ربکم جسوی پروردگار ساسو قالو دانو بجواب کے الحق تارش کیا ہے اب سے جو پورش کیا ہے لکہ جاتا خبرد ہوئی مشاہدہ ہوشی کہ ہر شے پر کنٹرول دا اللہ تعالیٰ کے لئے منی سو پڑھا گل اور گل کو پڑھا لی اس منتصر شے پیدا نہ رکھیں وَهُوَ الْغَنِيُّ ذَا اللہ تعالیٰ الْغَنِيُّ لوئی در ذات پہ اعتبار بانے الْقَدِيُّ اور لوئی در صفات پہ ذات لوئی در صفات لوئی در علی آغازہ چی ذات لوئی کبیر آغازہ چی صفات و کوالٹی لوئی قل قول روایا ہو پیغمبر من یرزقکم من السماوات سوک رزق در کے کافر اسمانونا پا باران ورہو اصر باران ورہو امنی دا سپیس ہر یوشے دا زمان استا پرسک کے برابر کی صدری منور درنا زان دا پدئی صدا دا ہوا کے پدئی صدا دا سپوشمائی درنا پدئی صدا دا سپور دا شواگانو دا پدئی صدا تبی زمان استا خوراک کی کہ صرف باران شروع شو او دا شیئر میں سفیر شی بیان سے شیئر پیدا کی گئی من یرزقکم من السماوات سوک رزق در کے کافرت اسماننا والارض جسمکنا قل قول تقوی دیکھ جواب نہیں دیکھ جواب ذکر چاہ سرا ستا دشمنی بھی ہے چاہتا سر دشمنی بھی نو اگر دا سے خبرہ یا دا سے جواب تارا در کون نوڑ کی ابھی کی ابھی بھی وہ کہہ رہا شئی یونیورسل ٹروت نہیں میں انکار کیوں نہیں بولے چنا صحیح تو بس خاموش بات شی پیغمبر تو اللہ تعالیٰ وہ اس کے کافران نہ تپوسو کی کہ خدا کا ذرے سے سو در کئی دا آسمانوں دل میں کہنا نردے کو بر جواب سے باہر دلی سے اللہ نو کہتے ہوئے کہ اللہ مطلب یا پریم خبر ہوتا کہ پیغمبر پر شریکان نے پیدا کی صحیح لہذا دے کو زان ڈیفیٹ اور شکست نہ ور گئی میں تو خاموش بات کی جواب دے کہ ان تک پر جواب کر کو لے جا تو وہ اللہ کے وہ پوچھتا نو بیا نس خبر بتاؤ گا
کہ وَإِنَّا أَوْ مُنْگَا أَوْ إِيَّاكُمْ يَا تَاسُ لَمَنَاوْدَنْ یا پہ ہدایت کے او فی ضلال مبین یا پہ گمراہ ظاہر کے جلدی سوال جواب دار جتا کار اللہ کے نقص تاسو دے سرو کے جسو دغ اللہ یواز منی اگر پہ ہدایت دے کہ تاسو پہ ہدایت دے قل دور آیا لا تسألون بتاسن تپوز بنشی کولے اما دعاشے اجرمنا چکم کارم کڑے ولا نسألو امون تپوز بنشی کولے اما دعاشے تعملونا چکم عمل تاسو کوئی بلکہ ہر یو سرے دخل عمل وقت سے مدار دے You should think about it. ساس دا عمل ہم نے تپوز نکی گئے زمین دا عمل کا ساس نے تپوز نکی گئے قل قول آیا یجمع بیننا راجم قریبا اللہ تعالیٰ منگا ثم یفتح بیننا بیار فیصلہ کی جزم کے بالحق پرشتیا وهو الفتاح ادان اللہ تعالیٰ فیصلہ کو ملکے العلیم عالم دے قل دو آیا ارونی الذین کہ وہ خیماتا کسان الحق دنگے کہ تاس اللہ تعالیٰ یوزن کردی شرکا آل شرکانو پہیز بانے مطلب یہ حالت چیز اپنے شرکان میں کرلا ویسا اس لوگ شرک نشتا بل هو اللہ بلکہ دنا خدای اللہ دے العزیزو دغلطی مالک دے الحکیمو دے حکمت بے جنن کے دے وما صلنا کا امینی کرے منگت اللہ اس پیغمبر علیہ السلام تسلی دا ذکر پیغمبر علیہ السلام ارضو تمنا داوا چدا سکم حقائق بھی دوام باید سے بھی دا خبر امنی چدا خدای عذاب نبچ لیکن دوی نمانلا اور اس کو لے انکار کو دیکھو پیغمبر علیہ السلام تو بدی خبر بھی زور ہو تکلیف پہ ورکو من اللہ تعالیٰ واللہ تسلی ورکا کہ استاکار دوی مسلمانوں نہیں استاکار دے کہ منو کو طرف خوشحالہ خبر ورکی اور نہ منو کو تواب نہیں ورکی استاکار نہ منو ہر کی میں کدھر اور لازمی نتیجہ دارا تاکہ حکر یو ارجاک سجانا تاکہ سے مداری پرکا اس دوی تفریق پلے سے مداری پرکے اور پھر پرکے پیغمبر علیہ السلام یہ سر کنسول شو لیکن تشکیل کیا وما ارسلناک منگنے لے کرے تحیلا کا فتن للناس مگر دول انسانانو تا بشیرن خوشادہ خبر ورکون کے ونذیرن اوپانے ورکون کے ولیکن اکثر الناس واکثریت دخل کو لا یعلمون پدی خبر مانے نہ پوئی گی مجھے نہ پوئی گی مداوی کو دے کہ دا چیز پیغمبر کا دار چلے مدد قوم کا معجزات ہے حالانکہ دا پیغمبر ہے دا معجزات لازمی بدا بلاڈی پیغمبر اندازی جائے کہ لوگ معجزہ دوا تو بیاں پیغمبرانی دا پیغمبر پیغمبری اور موقوف تا پتے شیبانے کہ میسج او خبر کرنے کی کہ مانا اللہ تعالیٰ تعالی دی اور لازمی نتیجہ ہو گئی کہ جانا خبر کو منو اگر دا پاردہ خیر دے جدا نہ منو اگر دا پاردہ سزادہ بس دا جواب دے ہر چی معجزہ دا دے حیثیت سیکنڈری اور ثانوی دی دے حیثیت سیکنڈری اور ثانوی دی دا یہ خبرہ نمبر 2 کہ دا معجزہ دا پیغمبر کو قدرت کی دی دا تولی کہ معجزہ دا لازم دا پیغمبر ایسا نمبر 2 معجزہ دا پیغمبر پہ اختیار کی دی بلکہ دا اللہ اختیار کی نمبر 3 کم معجزہ کہ پتلت تو قوم اللہ تعالیٰ پیغمبر نور کی اور بیام اگر قوم ایمان رانڑی نبی اللہ سے قوم تباہ کی نزیب بدے گیا پیغمبر علیہ السلام کے بے کلے یا بے مکی موزمین کا داخلوں نے لکر آدم کے رضا کیا تک انہوں نے لکر آدم کے رضا کیا اور دین بانے کے دن نہرون جارے اچھا دا چاپیرہ باغات بھی تو خورما و باغات بھی دا امجان و باغات بھی او بک کی روانی سارٹ ڈرنکنگ واٹر بکی فلان شیدی فلان شیدی فلان شیدی صحیح او دے یا پیغمبر علیہ السلام و تاخیر کی گئی حل کنتو الا بشر رسول اللہ تصمیم لی کرو کی دا انسان ہے اور پیغمبر ہے دا انسان ہے اور پیغمبر سے میجیشن ہونے کیا سب دے کرتا ہے خبر نہیں کرا اور بل اللہ تعالیٰ تو واضح رسول بنی اسرائیل کی
صحیح چې وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان كذب بها الاولون. پیغمبر دوی په ډیمانډ سره معجزې ورن کړو. ځکه نه درکو چې هیومن هیستوري ته وګوره، سابقه امتونو د خپل پیغمبرانو معجزات غوښتي چې کله به معجزه ورکړه هغه نه منل، نو دې کوي چې به دا بیا دا د هغوی د کیسې مکمله خاتمه وه چې هغوی مې تباه کړل. دا دې ونې په دې پوهېږي نه، او ما ته پته چې دوی ایمان نه راړي، نو که معجزه مې دوی په ایمان درکړه او ایمان راړنه بیا دوی مې احتجاج وکړو، دا مې ختموم. وما ارسلناک لېږلې مونږ تعالی الا کافة للناس مگر ټولو انسانانو دپاره بشیرا د خوشحالۍ خبر ورکوونکی ونذیرا او وعظ ورکوونکی ولکن اکثر الناس واکثریت د خلقو لا یعلمون هغوی پوهېږي نه. نو د دې وجې هغوی د پیغمبر علیه السلام د هغه ذمهداري دا ګڼي چې دی به چې مونږ چې څه کومه معجزه غواړو دی به لګیا کړي ته به هغه موضوع ښکاره کړي. ویقولون دوی وایي متى هذا الوعد، چې کله به دا وعده کومه وعده د باس بادرمو د لایف آفټر ډیث یا د قیامت په راتلو دا مړي به کله ژوندي کېږي. ویقولون دوی وایي متى هذا الوعد، کله به دا وعده ان کنتم صادقین، که تاسو رښتونی یې قلتو ورته ووایه لکم میعاد یوم، د تاسو لپاره یو مقرر وخت لا تستاخرون عن ساعة، چې تاسو نشئ رسو کېدی د هغې یو ګنټه، ولا تستقدمون هغه ته ګینړوال کې د قیامت څه تپوس کوئ. د مرګ دپاره یو مقرره وخت دی چې هغه مقرره وخت راشي، نه یو ګنټه د هغې نه ویل کېدی شي، نه د هغې روان نه کېدی شي. بس دا قیامت شروع شي. حدیث کې راغی من مات فقد قامت قیامته، څوک چې مړ شي د هغه قیامت شروع شو. د ټولو خلکو شریک قیامت په یو خاص ورځ باندې راځي، خو چې کوم کس مړ شو دا قیامت او د ګیله باندې مسله صحیح د ګیله مسله بیا ده، انا ګیله باندې مسله ده چې مړکو پروت نو پرسېدل، نو ګیدړ راغی چاپېره ته ورډېږي ډېره خواخه ده، خو چې شروع پرې چېرته نه وکړم نو د لکۍ نام یې خو ګرم ځای وي، هلته نه یې شروع وکړه، نو چې دلته یې وکتل نو پکې یې کلي ور وینا او دا ټول شی نو ورپسې ورته نه وته، نو سپرسېدلی حیوان هغه خو هوا راوړي، نو هوا ته ورو وته او د ده کوم دننه خوراک په نشانه بند شي، نو دې غریب حیوان واخیسته چې اوس به اوسم څنګه، نو ټوپونه یې وال چغې وال یو سړی په لار روانو، خدای دا عمر دی ټوپونه چې دا څه مسله ده، نو چاپېره وګورئ کټ ځای پرې پیدا کړ، نو هغه یې کولاو د ګیدړ سترګې ځای ده څه بلا ده، نو ګیدړ ورته چغې ووالې ورته یې وویل وی ګوره که تا سره دې نه ویستم دا شی خو راوکړه، نو دوه فایدې کوي، یو خو دا ده چې که دلته ایثار یې نو قیامت راځي. صحیح، نو قیامت نه خلاص تېرېږي، سړي وایي چې خدای اوس قیامت راځي ته ځان قیامت ولې نه غواړې، باید دا سړی راوباسه، دا بنده راوباسه، دا شی راوباسه. او دویمه دا ده چې که زه دې وویستم نو تا ته به ډېر د قیمت او د فایدې خبره وکړم، نو هغه ورته ویل ټیک ده، نو بس او خو منډه کړه هغه ته کېناسته، نو چې لږ په ساس ورځ شو نو ده ورته یې تا وعده کړه او یو دې یره را کړې وه چې قیامت راځي، وی او د ځان دپاره مې ما قیامت راغلی اوس ته چاته سوړېدم نو زما خو قیامت ما ویل چې په ما قیامت راځي دا غیر په دې وکړه. او دویمه دا ده چې تا ته مې وویل چې ګوره زه به تا ته یو قیمتي خبره وکړم، نو یا قیمتي خبره دا ده چې کوم ځای ته ننوځې نو د وتو فکر لومبی کوه، کوم ځای ته ننوځې د وتو فکر لومبی کوه. ننوتل افغان دي، افغانستان دی، ننوتل افغان دي، راوتل بیا ګران دي، نو کوم ځای ته چې ننوځې لومبی د څه فکر کوه، د وتو فکر کوه، تقدم الخروج قبل الولوج. او بل یو حکمتي خبره به کوم ځای نه اورېدل دا دې فکر ويقول قل توسطوا يا لكم ميعاد يوم، بتعصر پارا مقرر وقت ورځي، لا تستعجلون عن ساعة، تاسو نشئ رسو کېدی د هغې یو ګنټه، ولا تستقدمون وړاندې کېدی شي. وقال الذين كفروا، او وایي هغه کسان چې کافران شوي دي، لن نؤمن بهذا القرآن، موږ به کله ایمان راوړو په دې قرآن باندې، ولا بالذین فآ کتاب باندې بین
ولو ترى كشرتوين او پیغمبرائے ظالمون آغا وقت چدا ظالمان با موقوفون سکاپرشوی ادرولشوی بئی سکاپرشوی بی مانا ادرولشوی دی بیو قدم مقیم شخص دے عند ربیم دبید پروردگار ماندے یرجو بعضهم الى بعض القول واپس کئی بڑی او پلتا خبر جو ہوئی لگتا مصیبت لگتا وہ اسے سے خبر جو شیطان ہے صحیح لیکن ہمارا طبقہ کہ وہ کس مخالف ہوئی یو تو مطبوعین یو تو تابعین مطبوعین تاثیر کا ایک خلق ہوئی تابعین دفعات ہوئی تابعین سوکتی دفعات اللہ تعالیٰ وہ تدریجر ہوتا کارکن بھائی وہ بسکن جائیں گی جو کفر یو لیڈر دے بنے سوکتے کارکن دے اور کرے دے اللہ کارکن بابا تو خدا استابل بسی داتا منفدی شیطانات افتا کریو اور تو اس طرح خدا ایک بار دار مابسر روان بھائی نيرجع بعضهم الى بعض القول يوم برسل بالارجمنت سلماني يوم برسل بالسي ارجمنت يرجع بعضهم الى بعض القول واپس کئی بردی يوم برسل خبرا يقول الذين استضعفوا وابعاكسان چاپی استضعفوا تابع روکشو استضعاف مانا تابع روکشو للذين استكبروا آجاتا چاہی مستقبرین و ظالمین مجھے کمزوری خلق یا ورکران دا بریدنان ہوئی چلولا انتم کشرتا سنوے لکننا مؤمنین یقینا مؤمنان قال الذين استكبروا بوئی آکتان جزان و دلوشکاری للذین استضعفوا آکتان تجسوک کمزوری کریشیو انکو صددناکم علی الہدا مجھے کسو منہ کری ہوئی انحن صددناکم آیا ہم منکری ویداتو آنے خدا تا ایماننا بعد ازجاکم فصداوی چکرتا ہدایت راہ ساستا مجھے ہوندوئی منکری بل کنتم مجرمینہ بلکتاب فقبل کریمینہ مجرمان وقال الذین استضعفوا نقصد ابی جلان تغور کرام ہوئی مجھے ایمان نہیں منکری تر فقبل مجرمان ہوئی مجھے پانے دا تحمد دا چانگیر راڑا ہوئی نہ ورکران ہوتا ہے اور پاتا ہے اور بس تک ورش پیجئے در دنیا کے تیرے دے ہاں جب یا مجھے کا موقع ملا سنوں میں تاثر در سکتا وقال الذين استضعفوا آکسان چکم نور کریشیو للذین استکبروا داکسان چجات ذات کاریت بل مکر لیلے والنہار برکدا مکر مانا دے تدبیر مکر مانا دے تدبیر او دا کو مانا دا تدبیر سیئے یعنی ناکار تدبیر کم تدبیر؟ ناکار تدبیر بل مکر لیلے والنہارے کہ بلکہ دا حادثات دا زمانے حادثات دا زمانے او دا تشبیر دا غسطیری بل مکر لیلے والنہارے بلکہ دا حادثات رسپے او درسے اسلام رونا تاسو یاد کی چکر تاسو منتا حکم کو کہ منگا انکار کو دا اللہ نا ونجعل له اندادا اجور کو اغسرا شرکان واثر الندامتا او دا ٹول با اثر الندامتا شیمانی بظاہر کی منگا تب شیمانی وہی تصور سوئے شیمانی واثر الندامتا اختیمانی بظاہر کی لما راو الغضابا چکر اپنی عذاب وجعلنا الارضال فی اعناق الذین فسطن دا کسانو سے کفرو چکا پیرنا شویدی حل کجزونا وہ تبدا دیشی چی حل کجزونا تا تلپدن شکر کولے اللہ ما کانو یعملون مگر آلا چی کم تاسو عمل کو حل کجزونا دیکھا بپیشی چی بدن شور کولے خلقتا اللہ ما کانو یعملون بلکہ آغا چکری کم عمل کولو وما اللہ تعالیٰ ہوتا ہے کہ ہیومن ہسٹری دادا انسانی تاریخ دادا چکلہ ان پیغمبر لے گلے دے نو التا دو طبقات مخالفت کر دے یو آغا چی دا اپوزیشن لیڈران جو شوی دے پیغمبر اور دیم آغا چی دا غیر پالا وزن شوی نو ہمیشہ دا شیطانت طباب کی لیڈرشپ کیا کرے دے مالدار وقت کرے دے کیا کرے دے وہ ہے اس میں وقت کوئی پیغنام اس کے صحیح انو حیونات ساگر امام فضلت بسیر والی اب ووٹرانی اب ووٹرانی شرط والا سکے جسو الیکشن
وما ارسلنا وما ارسلنا امنگنوئی گئی بیتایتن پیسیو شاکی من نذیر اسیو پیغمبر الا قال مترفوا مگر ہوئے مترفوا اگر امیر دادے نو مترف آجا دوئی چه دا جوان لگژری ورد حاصل بھی سوال حاصل بھی دا جوان لگژری ورد حاصل بھی دا اعلیٰ پائے بنتے رہے الا قال مترفوا مگر آغا صاحبان دنے مطلوبی سیوی پیغمبر چی انا بما ارسلتم بی یقیناً مکفا پیغام جتاسو نے گریشوے آگے سرا کافرون کفر کون دیو وقالو ادویوے نحن اکثر اموالا و اولادا وقالو ادویوے فخر بنجوے دا خلق چی دا پیغمبر میسیج رد دی فخریہ انداز ترسوے ذکر پیغمبر ورطوئی دا میسیج مرد کوئی کنی انجام دا عذاب دے انجام رسے دا عذاب دے میرے تکلیفون نا تو دنیا کی انسان کو دو وسیلوں بانے اللہ خلاصائی یا پا مال بانے یا پا اولاد بانے یا پا مال بانے یا پا اولاد بانے ذریعے مجلسوں کا صاحب رکھو نشید مال زمون بلاگے دے اولادنوں بلاگے دے مٹشتا مٹشتا وقالوا دے نحن اکثر اموالا و اولادا چه منگدیو دمالو دولات پر اعتبار بانے وما نحن مغذبینا اخیو منگ حضاب شوی منگسو کذاب رکوشی قل توقعوا آیا ان ربی یقینا رب سما یبسطو استا فراہ غیر دکھا جال پارا یشاو چیرا دیو کی ویقدر دنبیر دکھا جال پارا چیرا دیو کی اللہ تعالیٰ فرمائی چې دی یو سړي د محبوبیت لپاره دا دلیل نه دی د خدای محبوب څخه مال او اولاد دی ورکړي دی یو سړي د محبوبیت لپاره دا دلیل نه دی چې د خدای په نه دی دی چې اولاد نشته د خدای په نه دی کې غریب پیدا کړي کہ امام بخاری حدیث نقل کرے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان اللہ قسم بینکم ارزاقکم کما قسم بینکم اخلاقکم اللہ تعالیٰ ساسو مرسی رزقم دا سے تقسیم کرے دے لیکن کوالٹی چیز ساسو مرسی تقسیم کی گئی جو انسانوں کوالٹی یو شان نہ ہر انسان ہر انڈیویجول بلکہ یو چار مون پیدا ہوا ہوئیں گے لیکن کوالٹی زندگی ہو بننا مختلف کوالٹی ہو بننا مختلف تھی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام ہوئی کہ اللہ تعالیٰ ساسو مرسی رزقنا دا سے تقسیم کری دی لیکن کوالٹی سے تقسیم کری دی وَإِنَّ اللَّهَ يُعْطِي الدُّنْيَا لِمَن يُحِبُّهُ وَلِمَن لَّا يُحِبُّهُ یقیناً اللہ دنیا و دنیا نے مچنا آگا چالا ورکی کی پخی او آگا چالے ورکی کی پخی کی یعنی دوست و دشمن دوارا دے ورکی دلیل پارا معیار او کرائیٹیری انداز دے کہ یو سڑے ماتا دے زکش دے رفتہ دوست دے یو سڑے غریب دے زکش دے رفتہ پہن دے خدای وی دا کرائیٹیری انداز دے وَإِنَّ اللَّهَ يُعْطِي الدُّنْيَا لِمَن يُحِبُّهُ وَلِمَن لَّا يُحِبُّهُ اللہ تعالیٰ دنیا ورکی آگا چاہتا ہوں چھ پخی آگا چاہتا ہوں چھ پخی نہیں وَيُعْطِي الدِّينَ لِمَن يُحِبُّهُ خدای دین صرف آگا چاہتا ورکی شروع پخی اس منگا مومنان کا الحمدللہ دردار سے خبر دلیل ہے خدای مفقی لیکن ایمان را کرتے لیکن مسلمانان پیدا کریو یوا نمبر دین یو سڑے چی دین سر ملتزم دے کمیٹی دے عملی اعتبار سر وائلے شکل کری ذکر چی دے خدای وقت نو دا قوتی والا وقت کرے یو سڑے دینی غلط میں حاصل کرے او ملتزم دے پارا غلط باندے ذکر دے خدای وقت نو دا توفید والا وقت کرے یو سڑے اگر دین تعلیم جو کرے طالب علم جو کرے نو ذکر چی دے خدای وقت نو اللہ تعالیٰ دا توفید پر کرے ومن اوتی الدین فقد احبه كما قال علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ دا خبر دا یقینی دا 100% کہ کیا خدای دین و دینداری ور رہے دے وقت ہے دین و دینداری ور رہے دے وقت ہے ہر چیز دنیا دار ہے تعلق جناب پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ آپ دیندار کرو گے دین سے کرو گے مسلمان کرو گے کافر کرو گے مطلب اللہ تعالیٰ کی محبوبیت یا مقبولیت دلیل الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعين اللهم ربنا اننا بالقرآن لما ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته على الليل وعلى النهار فالله يرحم الحافظ الله